بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره لیکچر 4 دی د 9 کلاس د چپټر 3 ډاینامیکس صحیح شو چې هغه زموږ سره نیوټن سیکنډ لا اف موشن. نیوټن سیکنډ لا اف موشن موږ د سوی ګور لاول خدا وای this law states that the net force on a body چې کوم net force دی is equal to the product of mass of a body and acceleration. نیوټن فرست سیکنډ لا سټیټمنټ صدا دی ګوره چې نیټ فورس دی خو ګوره نیټ فورس دا به موږ برابر دی پروډکټ اف د ماس اف د باډي ان ایکسلریشن دی برابر دا یو سټیټمنټ شو. بل سټیټمنټ موږ دا وایي ګوره when a net force acts on a body it produce acceleration. کله یو نیټ فورس ته په یو باډي باندې ګوره دا یو باډي شو صحیح شو ماس دی ام په دې ته دا فورس ولګو چې دا فورس په ولګو نو خامخا په دې کې ایکسلریشن پیدا کیږي. نو ګوره it's on a body it produce acceleration in its direction. چې په کوم ډایریکشن ته فورس ورکو په هغه ډایریکشن به څه کیږي ایکسلریشن پروډیوس کیږي in acceleration in its direction which is directly proportional to the force and inversely proportional to the mass. نو دا ایکسلریشن به څه دا به directly proportional دی فورس ته او inversely proportional به څه دی ماس ته به inversely proportional. ګور دا خبر یاد ساتئ directly proportional به څنګه چې فورس یې وایي نو ایکسلریشن به هم څه وایي کنه او چې ماس ګوره انورسلی به مطلب دی چې ګوره کې ایکسلریشن سیوا دی مطلب به دی چې ماس به کمی چې ماس څونه کمی اوږي هغه ډېر ایکسلریشن پیدا کیږي چې ماس څونه سیوا کوي ایکسلریشن به کمیږي. خانه میتھمیټیکلی وجه د ګورې چې اولي خبره موږ دا کړې چې د ایکسلریشن به شي ډایرکټلی پروپورشنلی ټو دی فورس فورس ډایرکټلی پروپورشنل شو. دویم کې موږ دا وایي چې انورسلی پروپورشنل له ماس ته خاصه موږ سره د دوه ایکویشن شي دا دوه ایکویشن ته کمباین ایکویشن 1 and 2 چې equation 1 and 2 combine کینو A is directly A proportionality A by M شو کنه خو چې دا proportionality ساين مون ختمون مونږ ته equality لګو چې equality لګو نو constant برا insert کو نو A is equal to K F by M شو. نو دلته په دې کې موږ سره constant چې دا 1 دی دا تاسو ته خیم چې دا څنګه 1 دی صحیح شو. نو زموږ سره equation د سره راغی چې A is equal to F by M نو اوس دا M چې نه دا ورضرب کړي دي دا ورضرب کینې F is equal to زموږ شی شو M A شو. دا میتھمیټیکل پان دی د نیوټن سیکنډ لا. خو دا خبره ځان سیات ساتي ګوره اگزامپل ته ګوره دا لنډ مثال در کوم وس یو باډي دی یو انسان دی کنه دا چت نخکته پرش تر ادان کی یا راول لیدو چې راول لیدو د ایکسلریشن سډنلی زیرو एकदम زیرو شو سډنلی بیکم زیرو شو کنه نو چې کله د چت نه سړی خکته پرش تر راول لیږي نو دا به ډیر زیات خوږي د هغې وجه دا ده چې د دې ایکسلریشن زیرو کیږي چې ایکسلریشن एकदम زیرو شو ایکسلریشن एकदम زیرو شو نو انسان د بچ پین محسوسیږي ضرب محسوسیږي. یا بله خبر داسې ده چې لاندې پومونه ایښي دي پاسه چت نه ورته رادانګي نو هغه به تا ته به درد نه محسوسیږي. د هغې مین وجه دا ده چې دا پوم چې نه دی ستا ایکسلریشن ګریجولي ډیکریز کوي په قلاره لکه مطلب زه کیچ اخلم که نه دا چې کیچ اخلم زه ورته لاس داسې لاندې وړم نو بیا ما ته درد نه محسوسیږي صحیح شو. نو ګوره د چت نه چې یو کس فرش ته راولېدو نو چې راولېد نو هغه ایکسلریشن سډنلی زیرو شو چې سډنلی زیرو شو نو هغې ته به ډېر درد محسوسیږي یا به لاس ماتېږي یا څه ځکه باډي یو موشن کې ده خبرداره چې پوم ته ته رادانګې نو پومونه به ستا ګریجولي ستا ایکسلریشن ډیکریز کوي نو بیا به تا ته درد نه محسوسیږي. ښه یا بله خبر دی یو پلیر دی که نه هغه بال کیچ کوي چې هغه بال کیچ کوي که ستاسو خیال وي چې एकदम داسې لاس نه نیولی داسې لاس یې که ونیو نو یا به دې لاس ته به شی درد محسوسیږي ځکه چې سډنلی د هغې ایکسلریشن نه زیرو کېږي. نو اکثر چې ښه انټرنیشنل پلیر وي نو هغه دا چې کله بال کیچ کوي نو د هغې سره لاس داسې لاندې ورسره وړي د دې وجه دا ده چې بال کوم ایکسلریشن دی نو او د لاس خو په رسټ کې دی چې دا ورسره ګریجولي ډیکریز شي او موږ ته څه درد محسوس نه شي او کیچ په اسانه واخلو. نو دا د دې اګزامپل اوس بله خبره پکې داسې ده چې کې زموږ څنګه زیرو دی کې زموږ څنګه 1 دی ګوره زموږ څه ایکویشن دی A is equal to KF by M شو د دې نه KF دی خو M اخو ملټیپلایډ شو نو دا دې شو چې KF is equal to MA شو. ښه اوس به داسې وکړې چې KF is equal to MA یوه خبره بل لا اوس چې دا اف چې مونږ غواړو مونږ صرف کې معلومو که نه دې خبرو نو MA by K شو. اوس داسې هم ته شی معلومولی چې اف د زموږ سره MA برابر دی نو ډایرکټ کټ کېږي دلته یې دلته موږ ته پته ده چې اف is equal to MA دی نو ډایرکټ دا یو بل کټ کوي 1 ته راځي. اوس یې یونټ ته واړوئ د دې ماس یونټ دی کیلوګرام او د ایکسلریشن میټر پر سیکنډ سکویر لاندې هم فورس نیوټن دی نو هغه هم زموږ سره کیلوګرام میټر پر سیکنډ سکویر برابر دی نو دا دواړه یو بل ختم کړي نو چې ډیوایډ یې پکې نو 1 ته راځي. نو په دې کیس کې زموږ ایکسلریشن شی دی کانسټنټ هغه زموږ سره د 1 برابر و دا زموږ سره نیوټن سیکنډ لا وه.